السلام عليكم. Do you round about there? دي خبرت تاسي وګوره چې دوز ونان لکان سرنګ لی بای روړی دا دو کور چې څنګه دې شروع کړل موټر سایکلونه او دو نور موټری وغیرہ ایران اباد په بیرو باندې چولای چولای او نیم داسې په دې جول کیریج باندې ریسینګ تر وتلی دي ریسینګ باندې موټرونه بوزیر وري پولیس ولا هغه ویلوړ ده په بی ام ڈبلیو کې خو دا اوس پولیس ولا نور نشته ده پولیس راسی دا خبره به ختمی خو لکه یار رسیدلی ندی دا تقریبا هر هفته کې په سنډه منه داسې کور په دې کې وی نو پوینه ما جنن په منه ویلې ده دمرا په بیړه منه اکشن و نه خستو خو یو پولیس ولا بلور ده او به ګوشی تان خو څه کول نه شي ځکه چې خالق ډیر دی ایورونه ولا نو یو څو منټه ریکارډینګ کوما دو دی سالٹ لی روڈ راؤنڈ اباؤٹ ہے خالق و تدم را تماشی تدری دری دی نو اس کوئی نیم بچی دے وہ اپس رسی کنا خو دیر پا منڈو منڈو لوڑو په دې نږدو روډونو باندې تاویږي نو پاته نه لګي چې وتښتي دوی پولیس نه او که نه واپس پروسي پولیس والا خو لوړ واسي نه لوړ ووتو نو یا خو نن پولیس په ډیپټی باندې کام دي بس دغه یوه خبره وه ریکارڈنگ میرے تو کو چھ داسے پہ ولایت کی ہوئی السلام علیکم